کیږي راکټ کیږي کنه نو دا څه کار وکړ چې تاسو مخکې له شل زرو بیا غوښتو دا یو نیم لک بیخي ډېر دي او دا قسم مرګره د اشنا دی کنه نو گزارو کو پته مناست بیا ما ته واپس وایې زه صحیح ده شابه کنه جواب راغی هغه کس بار بار رینونه کوي او ستا پته نه لګي بیخي پنځه زره غیب شو تا ته خو پته زما خو یو نوم دي اوس پوه شوې که نه ما خو ډرامې هم ډېرې کړې فلمونه مې هم ډېر جوړ کړي دي شوګانې مې هم کړې دي اوس خو زما یو نوم دی نو زه خو اوس فنکار یم په دې وجه ما خو ټوله دنیا پېژني اوس ښه میډیا ته راغلی یم که نه ټوله دنیا مې پېژني ها نو اوس دا خبره شوې چې کړه شو نه څه چلو شو مخکې نه چې کړه نه وي نو ستا زما به مخکې نه لیم دی سټارټ و اوښي دي پیسکي لږه ګزاره وکړه دا لږ ډېر چوکره لږ د مرګری مې ډېر زیات بار بار مې تنګۍ په دې وجه کې دي جنکۍ خو نور هم د دنیا دي اوس کړه شو نو موږ لم په ګنټه کې جواب نه راکړي او دا لږ ډېر ښایسته لږ دی چوکره لږ دی او ورې خوړو ته جوړ دی دا ورې کار به دې ښه وکړي ته ماته لکه تصویر راولېږه دې دا تصویر مې درولېږه دا یو تصویر دی کنه او تاسو دې ریټ کې گزارو کو پوښې ک ریټ کې وزته گزارو کې خیر دې کار خو کو نو کې دې شل شل زر سی وا در کې سیدا او نورم بس زبوتو يم لکه خیال بری نورم دی او ساتي سیدا کنه خو تاسو اوس دې ریټ کې لګ گزارو کو سیدا یو ټیم لاک بي خډې دې سیدا کنه او دا کم ځای کې دی کم ځای اوسي کم ځای کې دی دا یوازې دی کنه دا شانزر جواب راکاو دا دی په خبر کې د وک سکرور دی او خو خپل فارم هاوس دی او خانان دی خو دا سره په ختمه پوښ وی او بس په مارګری نیم وسره نه دا وی بل چازر تر کیدله او بس نور خدای یوازي اکثر یوازي هو تاسو مارګری وسره راشي نو بس بیا دا وی بل پیس والی سیدا نور کنه بیا چرته ورک شو تالک بار بار ریمونه کوي دی پیس کی بوله وسر لکه شان گزاره کړی و او تاسو دوبه نه چې دوبه پاکستان دی او زب از از په یو نیم ناکو سر خبره ډن کوم او نمبر بیا در لیږم سیدا او کنه غوړې یو نیم لا کورکونه یو پی ونځه کما نه اخلم ها اول انډواس کې په پیسې را کوي بیا پاتې بز زم سیدا کنه یو نیم لا یو پی کما نه اخلم ها روی کون نمبر رو لگا چه غالک تو لگم چو کسی تجمع کی سیده او نن کیا را بجور دیو لچی زان نسو لگو ری تک سر بیاد رامی که یاد رامی بنه که ورای اسو ام کس تیخا ملگرو دقا ویدیو وا دا پاتما گول تاسو او کتا پا کم که چه آغاز قسم پا هاش قسم خبری که وی اقا هم تاسو واوری دی یعنی زمونگ دا خیبر پختونخوا کمی پنکاران چی دی اغه په موبایل باندې د خلکو سره چې کم قسمه ریټونه کوي یعنی تاسو په خپل واوري د په هغه کې فاطمه ګل وای چې آیا 150000 روپۍ د شپې بلکس چې ور سره کوم خبره کوي د دې مخ کې هم یو کلیپ اغه وایرل شو مونږ تاسو سره شیر کړو خو پوره ویډیو هغه نه راغلی نو وس چې کم دی هغه پوره ویډیو وراله او هغه تاسو وکړه که مونږ وګورو مراد چې کوم دی هغه دا دوبۍ ته هم بوځي هلته هم داسې کارونه کوي چې هغه زموږ د پښتنو کوم نوم چې دی هغه شرموي د دې نه مخکې د دې کومه بله ښځه چې وه هغه به هم ستاسو وړاندې وي چې هغه هم څه قسمه حرکتونه کول د هغې هم یو انټرویو راغلی وه په کوم کې چې هغه وایي چې زه 8-9 لاک روپۍ میاشت پیدا کوم نو 9-8 لاک روپۍ میاشت په حلاله طریقه سره پیدا کول ډېر زیات ګران کار دی نو اوس تاسو پوهیږئ چې آیا 8-9 لاک روپۍ هغه په کومه طریقه باندې پیدا کیږي په تاسو ډیر ښه پوهیږئ دغه ویډیو و دغه معلوماتو تاسو سره هم شریک کړه کومه ویډیو چې وایرل شو هغه وه امید لرم ویډیو به هم خوښه شوي که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د راسي نور ویډیوګانو دپاره انشاءالله په بله ویډیو کې به ملاوېږو د نن دپاره دا کافي وه د لوی الله په امان